السلام علیکم. زما خوږو عزتمندو، زه شبیر خان خضرخیل. یو زمیندار خپل کور ته راغو، نو بچو له ورمنډه کړه. بچو له ورمنډه کړه، دلته کور کې مږه وه. مږې مې کتل چې یاره دا زمیندار به څه شی راوړي چې هغه به زه خورم. زما د خوراک دپاره مې څه به یې راوړي، د هغې نه به پاتې کېږي او لړکۍ زه به یې خورم. نو زمیندار له بچو ورمنډه کړه، سو د هغې ته د لاس ناست راواخلې بابې. دې کې مږې وکتل، مږې چې کوم دی په نظر به دغه باندې ورغو لټ یې ولا راوړه. دا مږې خیال کړي کېږېږي. نو هغه لټ چې مږې وکتل، مږه به ډېر زیات وژړېده، اوس خو زده شوه چې یاره داسې چل او زما د مرګ سودا راوړې او زما د مرګ سامان یې راوړی. هغه مږه لاړله، ډېر د خفګان نه چې کوم دی بس ویلېده، بس ورمنډه یې کړه، کونترې ته لاړله. کونترې ته وایي چې یاره دا وګوره زمیندار خو چې کوم دی زما د مرګ سامان راوړی دی او خو لټ راوړی دی. دې کې چې کوم دی کونتر ورته وایي چې زما پیسه زه خو پکې نه یم کړم. بس مږه ډېره زیاته خفه شوه چې زما د څنګه جواب راوړي. بس لاړله، په خفګان کې وه. په خفګان کې چې کوم دی هغه په چرګ لاړله. نو چرګ ته ویل چې دا وګوره زمیندار خو ما پسې لټ راوړی دی، ما وژني. نو چرګ به ته په جواب وایي چې تاسو زما مسله خو نه، دا خو ستا مسله ده، زه کوم خپله مسله په خپله حل کوم. بس دې کې مږه چې کوم دی بیا ښه مایوسه شوه، په ډېره زیاته خفه وه. دې کې چیلې له لاړله. چیلې لاړله، بس چیلې ته وایي چې یاره دغسې دا وګوره زما د مرګ سودا یې راوړې ده، ما خو وژني زمیندار. بس چیلې ورته وایي چې بېله خو ګوره ښځه ډېر وخاندي، بیا خو دې چې ورشه مړه خپل کار کوه سړیه، مونږ پسې وتپسې. بس مږه ډېره زیاته خفه شي چې څنګه را روان وي. بس یو ګوټ کې کښېني چې دا به اوس څه کېږي. او شپه وي دې کې چې کوم دی دا په دې مسله کې بس ټایم تېر شوي وي دې تپوس وختونه کې. هغه کور کې کوم دی یو چړک اواز را شي، د لټ چړک اواز چې را شي، بس هغه مږه مو اوچته شي، دا داسې چلو شو. په دې کې زمیندار ښځه را منډه کړي او وایي چې یاره زه به ورځم، ما ته پته ده چې مږې ونیوه، دا مږه ته نظر وباسم او بار یې لړم کړم. مږې له دې څنګه هغه ورشي د زمیندار ښځه، هغه مږه کې چې کوم دی دا لټ یې د هغې نه دی وي د مار په زمیندار په ښځه باندې ټک ولګوي. زمیندار ښځه باندې هغه ټک ولګوي، بس هغه چغې کوي، مار وخوړ. زمیندار را پاڅي، ماشومان هم را پاڅېږي. دې کې هغه زمیندار راشي، خپله ښځه ډاکټر له بوځي، طبیب له بوځي، حکیم له. نو هغه حکیم چې هغه وګوري او دې څه کار وکړه چې دې له خو د کونترې یخني شابه ورکړه او له خپله دوی ورکړي، وي دې له د کونترې یخني ورکړه. بس زمیندار کور ته راشي او کونتر رالیږي پیدا. چې کونتر رالیږي بس لګیا وي، هغه د هغې یخني ولې جوړه کړي، هغه دې له ورکړي، بس د دې طبیعت بیا هم خراب وي. دې کې سهار شي، بس هغه مور او پلار د هغه جینۍ خبر شي د زمیندار د ښځې. هغې راشي، بس دې اوس سوچ کړي چې زمیندار وایي چې دې له به څه کوم. بیا غرمې ټایم پکې راشي، د روټۍ ټایم پکې راشي، چرګ ونیسي، د چرګوټی راولي چې دا حلال کړي، چرګوټی حلال کړي. د هغه زمیندار خپلې ښځې مور پلار ته واخېستله، چرګوټی ولا حلال کړي، چرګوټی ولا پوخ کړي. دې کې بیا هم هغه سټني یو ملا ولا راولي. ملا چې وګوري هغه دې چې څه کار وکړه، څه صدقه وکړه د دې لپاره، څه صدقه وکړه، یاره څه غوښه مخه څه شی ورکړه په صدقه کې، څه پاخه کړه. زمیندار څه کوم دونه تاده کې بس چیلې ته خیال شي، هغه چیلې یې ونیسه، چیلې یې حلال کړي. چې چیلې یې حلال کړي، بس هغه صدقه وکړي. نو خیرات هغه ولي پکې واچي، پخېږي او خیرات دي. چې خیرات دي نو بس هغه مږه په خپل ځای باندې پرتې، هغه مږه ورته ګوري. اوس لګیا ده، مږې پسې لټ راوړی دی، مږه هم پاتې ده. او ورپسې دغه لاړله، کونتره لاړله، کونترې پسې چرګ لاړله، چرګ پسې چې کوم دی چیلۍ لاړله. چې چیلۍ لاړله، بس اوس دلته کې مږه لګیا ده ناسته ده که نه، دا هسه معامله ګوري. نو دا خبره دې پورې ده که نه چې زموږ کنیکشن څه ناڅه یو بل پورې دی، څه ناڅه دغه کې زموږ یو بل سره تړلی شوي وو. خلک وایي مړه پرېږدي، دا خپل کار به کوي، ګاونډي خپل کار به کوي، ترڅې خپل کار به کوي، د پلانکي مونږ خپل کار به کوي، مسلمان ور دی مړه خپل کار به کوي، سړی پردي نومونه سره ځان له راوړي. نه، داسې خبره نه ده. بعضې ټایم کې دا خبره په تا باندې مرتلی شي. مونږ خپلو کې چې کوم دی یو بل سره کنیکشن تړلی شوی دی. مونږ کې دا کهاني چې کومه ده که نه، نو دې کې زموږ لپاره هغه سبق دی چې که مونږ وایو چې یاره بس سره کوی، سړی خپل کار به کوي، که په تکلیف کېږي دی خپل ځان یې دی، مونږ پې څه، نو زموږ پې خامخا څه زموږ کنیکشن یو بل سره تړلی شوی دی. په دې کهانۍ کې چې کوم دی صرف دغه مقصد دی او دغه خبره اتره ده. او که زما دغه ویډیو ستاسو خوښه شوي، دا خبرې ستاسو خوښې شوي وي، نو زما چینل سبسکرایب کړئ او دا ویډیو هم نور هم شیر کړئ.
او انشاءالله زه به نور ښه څه ویډیو ستاسو لپاره راوړم. السلام علیکم.